امونه او درنښت ګرانو ملګرو هیله لرم ټول به روغ جوړ یاست. په دې ویډیو کې درته په ریسیټ ریسټور او بیک اپ څنګه به موږ چې کوم مایکروټیک کې کنفیګریشن کړی دی بیک اپ به څنګه اخلو، څنګه به دا ریسیټ کوو او څنګه به بیرته هغه بیک اپ ورته ریسټور کوو. تاسو کولای شئ چې موږ یو څه ناڅه سیټینګ کړی دی نمونې په ډول سیسټم ته راغلی یم. دلته یوزرز ته ګوره ما تقریبا اډمن او ماهر دوه یوزران دي را سره. دا ماهر یوزر مې نوی جوړ کړی. همدارنګه سیسټم ته بل آیډنټي تیر ویډیوګانو کې ګوره موږ آیډنټټي چینج کړه. نو یعنې څه کنفیګریشن موږ کړی صحیح ده. او که زه راشم آی پی ایډرسز ته نو آی پی ایډرس هم اساین کړي دي ایترنیټ 1 او ایترنیټ 2 ته صحیح ده. نو اوس به زه بیک اپ واخلم. بیک اپ ډېر زیات حتمي دی ملګرو. په رننګ انوایرمنټ کې ګوره تاسو سره ډیوایس دی د هغې ټول کنفیګریشن شوی هر څه شوي بیک اپ یې واخله. ان کیس سبا مشکلات راځي نوی کنفیګریشن کې هغه صحیح نه راځي نو تاسو سره خو به زوړ کنفیګریشن هغې ته به بیرته رول بیک شي صحیح ده. د دې په خاطر چې موږ بیک اپ واخلو نو زه به راشم فایلز ته. په فایلز کې تاسو کلاود ته هم بیک اپ اخیستی شئ، دلته لوکل هم بیک اپ اخیستی شئ. زه به ورته وایم زه بیک اپ اخلم. دې ځای نه به کلیک وکړم. دلته به نیم او پاسورډ د بیک اپ ته نوم څه ورکوئ نو بیک اپ ته مینینګفل نیم ورکوئ. د نمونې په ډول زه وګورم چې اوس څه تاریخ دی اپریل 28 زه لیکم چې 2026 اپریل 28 دغه تاریخ بیک اپ دی. ملګرو دا بیک اپ ته ډونټ انکریپټ ته چې چک ولګوئ نو بیا پاسورډ هم درنه غواړي او انکریپشن هم نه کوي. خو که چک ترې اخوا کوي نو دا کار ښه دی. یعنې منه دغه بیک اپ ستاسو هر څوک نشي کارولی. زه پاسورډ ورکوم پیس دا د بیک اپ پاسورډ شو. دا فایل چې زه کله کاروم ما نه پاسورډ غواړي. او د انکریپشن دپاره ایس او شا 200 بیک اپ کنفیګ باندې به کلیک وکړئ. ستاسو هغه کنفیګریشن چې کوم دی ډیزي کې پروت دی. دا بیک اپ دلته پروت دی اتوماتیکلی. تاسو کولی شئ دا سمپلی خپل ځان ته ډاونلوډ هم کړئ بیخي خپل لوکیشن ته چې کوم دی ستاسو خوښي. نو یو طریقه خو ډېر سمپل دا ده چې دا سمپل داسې کوئ او ډریګ اینډ ډراپ باندې هم کار کوي. دا داسې انتخاب کوئ داسې راوړئ دې ځای کې پرېږدوئ. وګورئ چې کار وشو که نه. که چېرته بیا هم ونه شو نو سمپلی بله طریقه هم شته ډریګ اینډ ډراپ باندې که ونه شو دلته تاسو کولی شئ دا ډاونلوډ کړئ خپل ځان ته. چېرته یې ډاونلوډوئ زه یم بیخي د ډیسکټاپ پر سر باندې سیو. نو دلته به راشئ دا ګوره هغه بیک اپ راغلی فکر مو شته. نو ستاسو بیک اپ راغلی. کله چې ملګرو ستاسو بیک اپ راغلی ستاسو بیک اپ واغېستل شو صحیح شوه. نو اوس به دې ته بیرته راځو چې دا څنګه به یې ریسټور کړو. ښه اوس چې تیار بیک اپ موږ واغېستو اوس به ریسیټ وکړو. ریسیټ معنا دا ملګرو چې دا ډیوایس چې څه کنفیګریشن دی دا موږ ټول له لاسه ورکړو. تاسو به ملګرو ټینډا ټي پي لینک دا ډیوایسونه ریسیټ کړي وي د باندې هارډویر له لارې چې یو کوچنی بټن لري هغه لږ وخت دپاره موږ نسو 15 ثانیو دپاره هغه ګروپونه بلینکینګ کوي. مختلف کوچنی ګروپونه چې کوم دي بېلابېل لایټس او ډیوایس ریسیټ کېږي. همداسې که چېرته تاسو دغه راوټر بورډ ډیوایسونه ریسیټ کوئ نو ګوره دوی د ریسیټ په نامه داسې کوچنی هول لري سورې. دا تاسو د ډیوایس نه پاور ډسکنیکټ کوئ او دغه سوري کې یو قلم یا شی ږدئ بیرته یې پاور سره وصلوئ. لس 15 ثانیو کې د یو اس آر چې کوم لایټ دی کوچنی دا چې بلینکینګ کوي بلینکینګ یې شروع کړو. تاسو کولی شئ دا پرېږدوئ دا ډیوایس ریسیټ شوی دی. تاسو یوزر نیم پاسورډ درته نه زده یا غواړئ د ډیوایس مکمل بازار کې مو واغوستو استعمال شوی دی ریسیټ کوئ نو د باندې نه چې ریسیټ کوئ داسې ریسیټ کوئ شي صحیح ده. باندې طریقه داسې ده. که تاسو وایئ چې نه موږ ریسیټ کوو دلته سیټینګ ته یې ځو او دې نه ریسیټ کوو نو بیا به تاسو راشئ سیسټم ته او د سیسټم نه وروسته دې ځای کې تاسو حتما ریسیټ وي تاسو یې ریسیټ کنفیګریشن باندې کلیک کله چې ریسیټ کنفیګریشن باندې کلیک وکړو ډیفالټ کنفیګریشن مې نه دی پکار. بیک اپ میک اپ چې مې اخیستی هغه مړه ځکه زه غواړم چې بېرته بیک اپ راشي نو دې نه ریسیټ کنفیګریشن باندې کلیک کوم. وی ډو یو وانټ ټو ریسیټ یور آل کنفیګریشن ویم اوکې. نو اوس به دا هر څه ریسیټ شي ملګرو. چې کله دا ریسیټ شو کنیکشن لاست اوکې مشکل نشته او زه به تاسو ته بیا وښایم چې څه رقم چل دی چې اوس څنګه بېرته موږ ریسیټ کوو. نو زه راځم ملګرو چې څه وایي ټرای ناو چې زه غواړم دې سره کنیکټ شم. زه راځم له ډیوایس سره کنیکټ کېږم. ګوره تاسو وګورئ ریسیټ کول نه ولې ته وګورئ چې آی پی اډرس یې له لاسه ورکړی. ما آی تھنک مخکې 12 1 که 13 1 آی پی اډرس ورکړی آیډنټټي له لاسه ورکړې ده فکر مو شته. زه دلته کنیکټ کېږم نو ماهر افغان یوزر باندې که زه کنیکټ کېږم نشم کنیکټ کېدی ځکه هغه هلته شتون نه لري. نو یوزر اډمین وي بای ډیفالټ حالت ته لاړې نو ما ریسیټ وکړه او بای ډیفالټ اډمین وي پاسورډ پې نه وي کنیکټ کېږم.
ما ته اول وایي دا پاسورډ چینج که که نه زه وایم زه وروسته به زه راشم ګوره آی پي ته او ایډرسز ته آی پي ایډرس نشته فکر مو شته زه راشم چیرته سیسټم ته او دلته راشم آیډنټیټي ته آیډنټیټي ماغه زاړه حالت ته مایکروټیک ته تللی که چیرته سیسټم ته راشم یوزرز ته راشم صرف اډمن یوزر دی معنا ما چې څه سیټینګونه کړي اول مې د هغه بیک اپ واخیستو وروسته مې بیا تاسو ته ټول ستاسو په مخ کې ریسیټ کو هر څه بای ډیفالټ حالت ته لاړ خو دا چې تاسو وکتل چې هر څه ډیفالټ حالت ته تللي ګوره چې یوزر ما سره نشته ما چې کوم یوزران جوړ کړي وو ماهر یوزر هغه را سره نشته او چې کوم راشم آی پی ایډرس هم را سره نشته نو او نوم هم مایکروټیک شوی اوس به څنګه بیرته یعنی اول مو بیک اپ واخیستو بیا مې ریسیټ کو اوس به څنګه ریسټور کوو نو د ریسټور کولو لپاره ډېر سمپل تاسو راشئ بیرته سیسټم ته او بیا راشئ دې ځای نه په بخښنې سره فایل ته به راشئ دې ځای نه به اپلوډ باندې کلیک وکړئ اپلوډ هغه کوم فایل چې دی هغه به ورته وښایي هغه فایل چیرته د ډیسکټاپ پر سر و او دا دی 2024 اپریل 28 په دې به ډبل کلیک وکړئ دا به دلته راشي ستاسو فکر شته دا چې کله دلته رالی اپلوډ شو اوس به دا زه ریسټور کړم همدا ریسټور کړم همدې فایل نه مې همدې فایل نه پاسورډ خو ما ورکړی دی پاسورډ غواړي پاسورډ مې ورکړی پیس او دلته به اوس په ریسټور باندې وکړم یس ریبوټ کوه دلته وایي ضرورت لري ریبوټ دي شي همدې فایل نه زه غواړم چې بیرته ریبوټ صحیح ده دغه ریسټور شم په بخښنې نو فایلونه ما د ټول سیټینګ بیک اپ واخیستو بیا مو بیک اپ چې مو واخیستو بیا مو ریسیټ وکړو هر څه مو عادي حالت ته او لومړنۍ ډیفالټ حالت ته یوړل او له هغه وروسته تاسو کتی شئ چې کنفیګریشن چې کوم کړی و هغه مو بیرته ریسټور کړو 13 آی پی ایډرس دی بهسود مایکروټیک ما ته پته ولګېده چې کار وشو اډمن یوزر دی پاسورډ پیس دی لاګین کېږم تاسو ګورئ چې ټول سیټینګ به زما راغلی سیسټم ته راځم یوزرز ته ګورئ چې اډمن یوزر ماهر او دواړو ته کمنټ هم شته که آی پی ته راشم ایډرسز ته دواړو ته 12.1 او 13.1 آی پی ایډرس هم شته او که چېرته سیسټم ته راشم او ورسره په څنګ کې بیا دلته راشم آیډنټیټي ته نو آیډنټیټي هم ده تاسو په دې ویډیو کې زده کړل چې څنګه موږ بیک اپ واخلو څنګه ډیوایس ریسیټ کو او څنګه یې ریسټور د دې ویډیو لپاره هم دومره بس وي